آیا غواړي خپل ژوند په خپل لاس باندې برباد کړي، یو وروسته پاتې انسان واوسي، بې خوند او ناکامه ژوند ولري او له سیالۍ شاته پاتې؟ زه یې درته طریقه درښیم چې څنګه داسې کوای شي، خو اصلي خبره درته د ویډیو په پای کې کوم. که غواړي یو ناکام او یو وروسته پاتې انسان واوسي، هر وخت چې دې زړه وي ویده کیږه، هر وخت چې دې زړه وي راپورته کیږه، د خوب لپاره منظم وخت ملاره، هر وخت چې دی هر څه خوښوه کوی، نظم په ژوند کې مه ساته، ورزش مه کوه، خپل خوراک او څښاک مه منظم کوه، چې هر څه په مخه درتله خورئ، بازاري خوراکونه کوه، منظم او ښکلي خوراکونه هیڅ مه کوه. مه د ورځې لپاره پلان جوړوه او مه د خپل ژوند لپاره یو منظم هدف ټاکه. ګډ وډ ژوند کوه، څه چې په مخه درتله کوی او کیسه کې مه کیږه، دوه ورځې ژوند دی، مزې کوه، خپل دین مه زده کوه، قرآن مه تلاوت کوه، د ورځې 15 وخته لمونځ مه کوه په جمع باندې، او د ورځې ذکرونه هیڅ مه کوه. د آخرت خیال مه ساته، یوازې په دنیا کې غرق اوسه، دنیا دې ټول تشویش اوسه، آخرت پرېږده، پروايي مه کوه. ماضی کې ژوند کوه او له حاله خوند مه اخله. همیشه دا وایه چې کاشکې داسې مې کړی وای، داسې به شوي وای، کاشکې داسې نه وای شوي، ټول په کاشکې کاشکې او په افسوس باندې ژوند کوه. ښه اوس تا نه غواړي، حتما یې نه غواړي، بریا غواړي، دغه ټول شیانه چې مې درته وویل د دې برعکس کار کوه. دا هر څه سرچپک، منظم خوب کوه، خپل تقسیم اوقات ولره، د خوب دپاره، د کار دپاره، ورزش کوه، خوراک دې منظم کوه، خپل د خوراک خیال ساته، د خپلې هرې ورځې لپاره پلان ولره، د ژوند لپاره یو ښه هدف وټاکه، خپل دین زده کړه، روزانه قرآن کریم وایه، 15 وخته لمونځ په جمع کوه، روزانه ژبه په ذکر باندې جاری ساته، د آخرت خیال ساته، دنیا و آخرت منځ کې تعادل ساته، خو آخرت مخکې کوه په دنیا باندې. په ماضي کې ژوند مه کوه، له حاله خوند واخله، او د راتلونکي په اړه تشویش ډېر مه کوه. دغه شی نه دې بریالی کولی شي. سلام علیکم.